ستا په یارۍ کې راله ټک راکه لکه د میخ دې په سر ټک راکو تا په یارۍ کې راله ټک راکه لکه د میخ دې په سر ټک راکه ما یو انسان ته و جانان ویلی جانان خو څه ما ورته ځان ویلی ما ورسره مینه په رښتیا کوله ما یې د سترګو نه حیا کوله اولۍ ژبه یې خوږه وروره دویمه ژبه یې ترخه وروره بس خو انسان ژبې دوه ساتي هم فریبونه په خپل زړه ساتي په اولۍ ژبه یې ډېر څه ویلو همیش ته مینې یې خواږه ویلو ما سره یې 2 لکه وعدې کړې قسم په خدای چې یې پخې کړې راته به ویل که ستا په نوم نه شومه زه به د زهرو نه ګوټونه وکړم ما پرې هم ډېره بروسه کوله ما ورسره مینه د خپل زړه کوله ما پرې هم ډېره بروسه کوله ما ورسره مینه د خپل زړه کوله بس ورځې شپې وې تېرېدلې سیبه بلا قیسې به مو کولې سیبه د مینې زور لیونی کړی ومه زه یې په سرو لمبو نیولی ومه بغیر له دې مې یو صحت ګران و بغیر له دې مې محبت ګران و زما په زړه د بل چا سوچ نه و ما د هغې په مینه صبر کولو زما په زړه به ساډوبي راتله چې به مې یو ساعت ونه لیدله هغې به هم ما سه یاري کوله ما ته به تل مینت زاري کوله بس جانانه جواري ونه کړې چېرته د بل سره یاري ونه کړې زه به د ورایه په خندا شوم ورته چې داسې مه وایه ممکنه نه ده ستا نه بغیر به چا د ځان ونه ویم زه بل انسان ته به جانان ونه یم ستا په یارۍ باندې به صبر کوم په غریبۍ باندې به صبر کوم ستا په یارۍ باندې به صبر کوم په غریبۍ باندې به صبر کوم ښه او ناښه به پکې ته نه کوي یا به سړه وي او یا ګرمه یار هغې به ویل چې دولتونه څه کړې ستا غریبي راته قبوله ده په عاجزۍ منت زاري کومه زه به هم تا سره یاري کومه خو څه وخت پس یې عجیبه شروع کړه دویمه ژبه یې ترخه شروع کړه دویمه ژبه یې د مار ورور دومره اوږده لکه د ښار وروره دویمه ژبه یې د مار ورور دومره اوږده لکه د ښار وروره ما سره رورو بلدېدله هغه زما نه رورو صبرېدله هغسې مینه یې په زړه نه وه ما نه اکثر به لار کې سنګ کولو چې ما به خوله ورته ور واچول اکثر هغې به ما سه جنګ کولو د چا په خوله باندې جواب راکړو ته مناسب زما د مینې نه یې چې آینده زما نامه وانخلې نه دې څه یم او نه دې پېژنم زما په خیال فکر کې نه راتلله چې دا به هم داسې خبرې وکړي زما په یو رګ کې راغلی نه وه چې لیونۍ به زورورې وکړي زړه کې خفه شوم چې دا سا اورمه نن یې د بل سړي په خوله اورمه خیر څه موده ورپسې تېره شوله نه یې څه سوال نه یې جواب راغی ما به موبایل ته شپه ورځ کتلو که چېرته کال راشي مسکال راشي خو نه تر دې دمه مسکال راغی نه د جانان د لوري کال راغی یوه ورځ غرمه وه زه اوده ومه د دې په یاد نشه نشه ومه د لیونۍ په ما آواز راغی زه سمدستي د خوبه پاڅېدمه چې مې نظر شو نو هغه ولاړ خپلې ملګرې سې خبرې کولې خپلې ملګرې نه یې رخصت واخیسته بیا یې د کور طرف ته لار ونیوه زه غریب نیولی چې تر څنګ ورلم په بله لار ورله په څنګ ورلم زه غریب نیولی تر څنګ ورلم په بله لار ورله په څنګ ورلم سلام مې وکړه دی جواب رانه کړو خو بس په سپکو سپورو سر شو راته مالی خبرې له سوار رانه کړو بس دغې سپورې وې چې ما اورېدی ما ورته ویل زما ګناه څه ده چې تا د زړه د کوره ویستی یمه ما ورته ویل زما ګناه څه ده چې تا د زړه د کوره ویستی یمه ما ته یې ویل چې مسنجران کړه زه به ماښام تا په هر څه پوه کړم ماښام یې ما ته یو تصویر سینډ کړو څه عجیبه او څه ناشنا هلک و راته یې ویل چې دا مې ځان تصویر دی هم مې ځیګر هم مې جانان تصویر دی زما یې واړه حوصلې ماتې کړې زما یې واړه ارادې ماتې کړې ما چې رازوم کړو ما په ځیر ولیدو ما چې سینډ کړی تصویر ولیده د محبت ژبه یې خوږه وه ډېره خو د نفرت ژبه یې ترخه وه ډېره کله ناکله څه ټپې وکړمه زه یې اکثر د نیمې شپې وکړمه کله ناکله څه ټپې وکړمه زه یې اکثر د نیمې شپې وکړم